توري چې تیریږي نو گزار لره کنا، توري چې تیریږي نو گزار لره کنا، او زلفې چې ول ول شي نو خپل یار لره کنا. ولې راته وایي چې په ښکلو نظر مکړه، سترګې چې پیدا دي خو دیدار لره کنا. شیخ دې مونځ روژه کړي او زه به ډکې پیاله اخلم، هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنا. درنو کتونکو د سرونو په دغه ماښام کې ډاکټر ساجد علي ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. درنو کتونکو زمونږ پښتون اولس په حسن او فن مین اولس دی، او بیا که خبره د پښتنې خاوري نو پښتنه خاوره په خپله غېږه کې ډېر لوی لوی هنرمندان لري. دغه هنرمندانو که مونږ وګورو، یو هنرمند د یو قام د یو اولس امبیسیډر وي، ځکه چې د دوی د جمالیاتو او د دوی د ښکلا چې کوم رنګونه دي هغه نړۍ ته ښایي. نن هم د سرونو په دغه ماښام کې مونږ سره ساحل صاحب هغه شعر دی چې پښتونخوا دې تل آباده وي ساحله، د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي. بیا یو هنرمند د ډېر شواخون نه تیریږي، ډېرې زیاتې زده کړې کوي، او بیا د موسیقۍ دغه علم چې دی نو فکر کوم چې په ټولو علومو کې تر ټولو ګران علم دی. دغه دوی کوي او بیا راځي خپل کلچر، خپل کلتور، خپل روایات او خپل لټریچر دا پریزنٹ کوي او دنیا ته ښایي. نن په دغه پروګرام کې مونږ سره ډېر تکړه او ښه ښه هنرمندان میلمانه دي، هغوی به د خپل فن مظاهره کوي. ګلزاده ترین صاحب مونږ سره ناست دی. ګلزاده ترین صاحب تاسو ته په خیر علي وایو. ګلزاده ترین صاحب پښتون اولس وخت په وخت په دې خپله غېږه کې که مونږ وګورو ډېر لوی لوی شاعران او ادیبان لري. څه ګڼی چې د یو هنرمند په دغه حواله باندې څومره رول دی چې دی د ښه شاعرۍ څه ته چې ښه شاعري وایي د هغې انتخاب وکړي، نو تاسو په خپل دغه هغه کې تاسو د کوم شاعرۍ چې انتخاب کوئ تاسو څنګه کوئ، دغه هغه ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ نو اصل کې چې ډاکټر صاحب خبره خو دا ده چې دا هنرمند چې دی یا سندرغاړی چې دا یو پیغام رسا دی. جی ډېر ښه. او بیا دا چې دی په قوم کې بیداری پیدا کوي، نو چې کله د ښه شاعرۍ انتخاب وکړي او بیا یې په ښه طریقې سره ته ترنم کړي، او نو د خپلې خاورې، د خپل ولس، د خپل قام، خپل کلچر او خدمت یې کوي، یعنی ښه شاعري او بیا ښه موسیقي او ښکلی آواز دغه ټول چې راغون شي نو یو ښه اهنګ ته ساسي. څه به راته وروئ؟ یو غزل دی زمونږ سوراوال انګار. جی زمونږ د علاقې سره تعلق دی، نو هغه د سورا کلی دی. جی نو هغه به تاسو ته زه ترنم کتونکو دغه غزل اورو او خوند ترې اخلو. عجیب مسلمان دای زڑگیا او جاڑا جاڑا او د مولاد لا سرالا د مولاد لا سلاڑا د مولاد لا سرالا د مولاد سلام مسلمان تال والا شو حرم خدای تا والا شو مسلمان تال والا شو حرم خدای تا والا ت
تچلری ران گرزستا مرزدا خود جوندا کی ساڑے رازدا تچلری ران گرزستا مرزدا خود جوندا کی ساڑے رازدا خود جوندا کی ساڑے مودیوشوی زلستلی ما خامی اولم رولما ستا چم تارمانو نلیونی اولم رولما دا غر دی دا والد دی دا می خوخت دی دا می ندی بس تالا بزر طول و رس بنگلی اولم رولما که مورا پا دی لار که ستا دا یو دی دن دا پا را ایت نگو رزار و رز منگی اولم رولما دیر پزل پوری ماستر لیکتلی سی موسر ناسته ننانه دا سورونو ما خام دا دغی پروگرام دا موسیقی تلون ماسٹر لیکت علی صاحب کڑے دے ماسٹر لیکت علی صاحب تاسو تو ہم ڈیر توت پخیر علی وایو ڈیر مہربانی اوزا چخپلو دغ ہنرمندانو تا گورم نو مات دا اجمل بابا غا شیر یادی گی چی پدی خکل فضا کے چی ہم حسن چ تو ہم مینا رباب کا دل تک کیک دے نو پخپل بٹنگی گی خجی مخ کی براس رقم کلام ہو رہی زڑا لو بدا اولسی اولسی لو جی دیر خنبو کی
پکې نو یار نه با کو پاکا د مینې لاس تیرا کې ټګي پکې نو یار نه با کو پاکا د مینې لاس تیرا کې د مینې لاس تیرا شی قبول کو می دواشی سما عمر دستا شی قبول کو می دواشی او خیر بدر تن کم سامر گے خدای زما کا دمن لاس تیرا خیر بدر تن کم سامر گے خدای زما کا دمن لاس تیرا کا دمن لاس تیرا سین ب پوری وزو یو بل نالر نزو سین ب پوری وزو یو بل نالر نزو راز پم مینا زما یار قبر نا کا دمن لاس تیرا کا راز پم مینا زما یار قبر نا کا دمن لاس تیرا کا دمن لاس تیرا تامن لی ون کلم پلکلی نے پردے کلم تامن لی ون کلم پلکلی نے پردے کلم و زنگی گم پلار خود پلار زم بے وا کا دمن لاس تیرا کا زنگی گم پلار خود پلار زم بے وا کا دمن ٹگی بپ کے نوی یار نہ با کو پا کا دمن لاس تیرا کا ٹگی بپ کے نوی یار نہ با کو پا کا دمن لاس تیرا ٹگی بپ کے نوی یار نہ با کو پا کا دمن لاس تیرا کا ازار سے بوئی دا اسمان کلس پیر ولن را جخت بشوا دا اسمان کلس په رولن را جوخت بشو زر به وې لزار ته نه دنګې بادکانډې وې چې د هرې موسیقې جرړې دا وې د په ولسی موسیقې کې خخې وي فکر کوم چې د پښتون ولسی موسیقې سره وې زمون د دغه سیمې همرنګونه مخې ته سړي راشي ا ډېر پزله پوری او حقیقت خبره ده دا چې زمونږه کم ولسی موسیقي دا کم فوک موسیقي دا پاره کې یو ژوند دی پاره کې سړی ته یو احساس کیږي او صبر سره مخکې شي کوي دا ولې او کامرس جی جی یو دی خلک یو دی لرو بر پختان یو دی کوټک کابل د پی خبر دریوال یو دی خلک یو دی خلک یو دی لرو بر پختان یو دی
ټک کابل د پی خور درې وړیو دی او د خلکیا پګړو وړو لارو نظم یو دی خلکیا پګړو وړو لارو نظم یو دی خلکیا لرو پر پختان یو دی وای د پاچا خان په فلسفا در سرزا یودی خلک یودی لرو بر پختان یودی پیټک کابل د پی خبر دریواړ یودی یودی خلک یا زد بولانا ترټکا خلکیا زد بولانا ترټکا یو دی خلکیا لرو بر پختان یو دی وای یو لړک پختان بیدار و ما یو دی خلکیا یو دی خلکیا یو دی لرو بر پختان یو دی ټک کابل د پی خبر دریواړ یو دی خلکیا یار مې د جنگا بیرته راغې یو دی خلکیا د جنگ نه پیر تراغه یو دی خلکیا لرو بر پختان یو دی وای د جن کو پی غور ما تپری خدا نا یو دی خلکیا یو دی خلکیا یو دی لرو بر پختان یو دی پیټک کابل د پی خبر دریواړ یو دی یو دی خلکیا یار مې د خپل لا سمړ کو یو دی خلکیا یار مې د خپل لا سمړ کو یو دی خلکیا لرو بر پختان یو دی وای جنگ په پاڼو سکوټی تو ختم یو دی خلکیا یو دی خلکیا یو دی لرو ټک کابل دے پی خبر دریواړ یو